بند کر رہی ہوں اس کو میں. اوکے نجیبا فیض هغه ویډیو میرا پیدا کړه کومه ویډیو چې د واتس اپ ګروپونو کې ډیره زیاته شیر کیده د نجیبا فیض کدغه ویډیو تاسو هم کتل غواړئ نو همدلته در سره په دې ویډیو کې شریکوم ویډیو تر اخیره را سره وګورئ کوملګری چې زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل کې نیو دي نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ واکه ور سره د ټلې نشان خو واحد دوستانو د افغانستان سره تعلق لرونکي د نجیبا فیض ویډیو قطونه مخکې در سره د نجیبا فیض په باره کې سو ضروری خبرې کومه دوستانو یو سو ورځونه په سوشل میډیا د نجیبا فیض په باره کې مختلف قسم ویډیوګانې شیر کیږي کو ګورې نن سبا چې سمره هم پښتانو سیمو سره تعلق لرونکي جنکې دي ډېر زیاتې په سوشل میډیا پلیټ فارم باندې مشهورې شوې دي چکل هم دغه خلکو ته په سوشل میډیا باندې یو نوم یو مقام ملاو شو نو د ځان وایرل کېدو لپاره یو داسي قسمه ویډیو جوړ کړی چې د اسلام نه هم بهر ته وزي خپل دین او مذهب او پښتو پکې بالکل نظر انداز کړی د نجیبا فیض هم په داسي قسمه تصویران په سوشل میډیا وایرل شوې دي چې بالکل حد پار کړی دی د دلربا په نوم مشهوره نجیبا فیض نن سبا چې کومه ویډیو چلیږي دغه یو څو کاله مخکې خپل ملګرو سره لایو راغلی وه بیا دغه ویډیو چا ایډیټ کړی دی کو ګورې په دې ویډیو کې داسې څه خاص نشته لکه څنګه چې عام نارمال ویډیو دی هغه سې دا هم دی کله هم نجیبا فیض د افغانستان کرکټ ټیم خلاف یو فوس وکړو نو نجیبا فیض د داسې قسمه خبرو سره ښکار شوه د نجیبا فیض تر اوسه پورې داسې ویډیو نه دراغلې چې نه مناسبه وي